Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Dear students, Assalamu alaikum. Student نننې زموږ یو شارټ او آسان ټاپک دی چې دا د نهم سټوډنټانو لپاره هم دی او د فرست ایئر په کورس کې هم موجود دی. نو دا تاسو دواړه که فرض کړه تاسو د نهم سټوډنټس سره لیکچر ګورئ یا د فرست ایئر سټوډنټس لیکچر ګورئ نو دواړه د ځان سره نوٹ کړئ. سیدي سټوډنټس اوس اپریشن څه ته ویلی شي سټوډنټس ډیفینیشن د ځان سره نوٹ کړئ چې د سپانټینیس چینج of a liquid into its vapor at any temperature is called evaporation. Spontaneous change مطلب دا چې دا خود به خود کیږي. خود به خود مطلب دا چې دې ته به تاسو ایکسټرا اماونټ اف هیټ ضرورت نه راځي. ایکسټرا اماونټ اف هیټ ورکې نو ټیک تا evaporation چې کوم پروسس دی لیکوډ با چې کوم ویپر ته کنورټ کیږي دا پروسس به تیزیږي دا به څه کیږي تیزیږي به خو evaporation چې دی په هر ټمپریچر باندې کیدی شي. دا ځکه چې دلته کې خود به خود والا لکه سپانټینیس چین دا ټکي وسره دلته کې موږ لګول دي چې دا کم چین دی سپانټینیس چین دی مين په خپل باندې بکیږي. لکه تاسو کا یو غټ ډنډي او یو څو ورځې بعد هغه ډنډ ګورئ نو هغه څه شوی هغه مطلب وچ شوی هغه ویپر ته کنورټ شوی دا څنګه ده چې د موږ سره ایکسټرا اماونټ اف هیټ څه کړی دی دا ور کړی دی یا په موږ سره ور ډن کړی دی نو دا څه شی دا خود به خود زموږ سره څه کېږي چینج کېږي څه شی لیکوډ او لیکوډ به څه ته چینج کېږي د خپل ویپر سره که پرس که واټر دی نو واټر به خپل ویپر ته کنورټ کېږي که الکوهول دی نو الکوهول به خپل ویپر ته کنورټ کېږي. نو دغه خبر به ځان سره سټوډنټس یاد ولرئ چې دا لیکوډ به خپل ویپر ته څه کېږي چینج کېږي او دا هم یاد ولرئ چې دا به ایټ اني ټمپریچر مطلب دا چې په هر یو ټمپریچر باندې کېږي په لو ټمپریچر باندې هم کېدی شي او په های ټمپریچر باندې هم کېدی شي. دا به خیر دلته موږ بیا په افیکټ ریفلیکټینګ کې ایکسپلین هم کوو خو دلته کې سټوډنټ دا یاد ولرئ چې پرس که کاینیټیک انرژي زموږ سره څه شی دی کاینیټیک انرژي زموږ سره ډایرکټلی پروپورشنل څه شي ته ټمپریچر ته بلکې دا افیکټ هم پکې زوام یې وایسته صحیح سټوډنټس چې زموږ سره ټایم څه شي بچت شي. اوس که مثال په تور باندې دا ډایګرام ځان سره سټوډنټس نوٹ کړئ کنه دا یو دلته زموږ سره دا یو سرکل ما غوښته دا یو سرکل برابر دی د یو واټر مالیکول لکه دا یاد ولرئ دا یو سرکل چې دی سره برابر دی د یو واټر مالیکول H2O دی ټیک شو. دا ډاټډ چې دی دا پکې هایدروجن بانډینګ دی دا ډاټډ پکې سره سټوډنټ دا پکې هایدروجن بانډینګ دی نو مطلب د یو واټر مالیکول ترمن سره د بل واټر مالیکول سره هایدروجن بانډینګ دی ډاټډ لاین دی. نو کپرس که تاسو څه کوئ زموږ سره ټمپریچر سیوا کیږي تاسو له ټمپریچر څه کوئ سیوا کوئ نو زموږ سره به د دې مالیکول کاینیټیک انرژي څه کیږي دا به سیوا کیږي او دا به څه کیږي دا بانډونه ماتیږي او دا هم یاد ولرئ دا مالیکول به ځان سره راولي سرفیس ته راولي او دلته کې کفرض که زموږ سره لیټ سبو دا واټر مالیکول واخلم دا سره هایدروجن بانډ جوړ کړی دی نو کفرض که کاینیټیک انرژي دومره به زیات سیوا شي په های ټمپریچر باندې چې دا بانډ به څه شي دا به مات شي او مالیکول به څه شي اسکیپ شي مطلب ویپر ته به څه شي کنورټ شي. نو زموږ سره دلته کې کم بانډ مات شو هایدروجن بانډ چې دا مات شو هایدروجن بانډ څه شو مات شو نو په دې وجه باندې چې څومره تاسو ټمپریچر سیوا کوئ سټوډنټس کاینیټیک انرژي به سیوا کیږي او کاینیټیک انرژي سیوا کیږي زموږ سره نو لیکوډ به څه ته کنورټ کیږي ویپر ته. نو دغه اوس که پرس دا یاد ولرئ ایټ اني ټمپریچر که ټمپریچر زموږ سره کمی نو ویپر به زموږ سره دا کم اپریشن پروسس چې دی دا به سلوي دا به صحیح سلوي او که پرس که ټمپریچر سیوای نو اپریشن به صحیح دا به سیوا کیږي. لکه عام یو اگزامپل زه تاسو د مخې وایم سټوډنټس که پرس که د یخنۍ په موسم کې تاسو کپړې وغوړوئ نو دا به زیات ټایم اخلي دا به زر نه وچیږي په مناسبت د ګرمۍ په ورځو کې د ګرمۍ په ورځو کې زموږ سره دغه کپړې چې دي دا به څه کېږي دا به زر وچیږي ولې چې زموږ سره په ګرمۍ کې ټمپریچر سیوا دی او په یخنۍ کې ټمپریچر سره سټوډنټس کم دی. نو تاسو دلته کې دا یو فیکټر د ځان سره سټوډنټس نوٹ کړئ چې څومره ټمپریچر سیوا کېږي نو ریټ اف اپریشن چې دا به څه کېږي دا به سیوا کېږي صحیح ده. اوس سټوډنټس مطلب دا کم د دې په مناسبت سره ما چې کوم ډیفینیشن دی دا تاسو د مخې څه کړلو ایکسپلین کړلو. اوس دا خبره نوٹ کړئ سټوډنټس ما دلته کې لیکلی هم دی چې نوٹ ایواپوریشن کازز کولینګ ایواپوریشن څه کوي سټوډنټس دا کولینګ کاز کوي او د دې کې که فرض که تاسو وګورئ د ایکسرسایز کې دوه کوېشنې دي او دا امپارټنټ هم دي راځي هم. یو کوېشن بې دا دی دا ما هسې یو ډایګرام ایستلی دی د یو فکي د یو کولینګ لکه فین دی زموږ سره پکې دی ټیک شو که نه. سوال داسې پکې کړی دی سټوډنټس تاسو ایکسرسایز وګورئ چې وایي په ګرمۍ په موسم کې چې کله د یو کس نه خوله تلي او دا پکي ته کښېني نو دقه د پکي د هوا چې دا څه کېږي دا په ده باندې انتهایي نور هم څه کېږي یخ لګي نو ولې لګي. نو سټوډنټس دا یاد ولرئ چې کوم زموږ سره د دغه مثال تر باندې یو کس دی د هغه نه خوله تلي ده او د ګرمۍ په موسم کې دی پکي ته کښېني
نو دغه خولې والا مالیکول چې دي دا د څه شي دا چونکې کاینټیک انرژي سیوا د هارت مالیکول دي نو زموږ سره د هوا په ځای څه شي دا اواپوریټ شي څه شي اواپوریټ شي او لاندې چې کوم موجود دی هغه څه پاتې شي یخ پاتې شي څه شي یخ پاتې شي نو دغه وجه ده چې زموږ سره هارت مالیکول زموږ سره اواپوریټ شي او لاندې زموږ سره کولډ مالیکول پاتې شي نو دغه وجه ده چې زموږ سره چې کوم پکې دی د پکې هوا ده یا وجود چې دی هغه سره څه کېږي یخ فیل کوي دا کوېشن هم د ځان سره سټوډنټس نوټ کوي بیا چې کوم ستاسو سره کوم نوټسونه دي باید ځان سره بیا وګورئ که بیا هم څه مسله نو بالکل تاسو په کمنټ کې بیا لیکلی شئ بل یو کوېشن داسې راغلی دی لکه دا زما سره د خاورې یو لوښی مې اخیستی دی د خاورې په لوښي کې اکثر صحیح سټوډنټس اوبه یخي اوبه صحیح یخي د ګرمۍ په موسم کې نو دا ولې یخي سټوډنټس ځکه به دې خاورې په لوښي کې واړه پورز دي سري واړه پورز دي دې پورز په ذریعه باندې دا چې کوم واټر مالیکول دي دا د بهر راوځي دا څه شي بهر راوځي او چې بهر ته راوځي نو دا څه کېږي دا بیا زموږ سره هوا ته کولاو شي پاتې شي چې کولاو پاتې شي زموږ سره نو دلته زموږ سره څه کېږي دا زموږ سره دا مالیکول څه کېږي دا بیا ویپر ته کنورټ کېږي او دغه وجه ده چې زموږ سره دا هارت مالیکول به زموږ سره والوځي او دلته کې کوم مالیکول دي دا به څه پاتې شي کول پاتې شي نو دا یو بل کوېشن هم ځان سره سټوډنټس نوټ کوي چې زموږ سره د خاورې په لوښي کې بیا دغه وجه ده چې کم واټر پاتې شي هغه څه شي هغه یخي او یخ پاتې کېږي زموږ سره دا دوه کوېشن هم سټوډنټس د ځان سره نوټ کوي ښه اوس راځو فیکټرز افیکټینګ اواپوریشن په دې کې خو ما په دې مخکیني لکه ټمپریچر می ایکسپلین کړی دی چې هر ټمپریچر سره کاینټیک انرژي څه کېږي سیوا کېږي چې څومره ټمپریچر سیوا کېږي کاینټیک انرژي به سیوا کېږي او چې کاینټیک انرژي سیوا کېږي نو زموږ سره به لیکوډ څه ته کنورټ کېږي ویپر ته به کنورټ کېږي تاسو لیکلی شئ چې څومره ټمپریچر سیوا دی نو ریټ او اواپوریشن به سیده به سیوا کېږي او تاسو له ما اګزامپل درکړی د ګرمۍ په موسم کې او د یخنۍ والا موسم کې ښه بل سټوډنټس بل فیکټر څه شی دی سرفیس ایریا ده سرفیس ایریا هم تاسو لیکلی شئ لکه کپړې کپرس که وینځللی شي او دغه کپړې کپرس که بیا څه کېږي دا په بالټي کې داسې پرتې نو هغه نه وچېږي ځکه سرفیس ایریا څه ده سرفیس ایریا زموږ سره کمه ده سرفیس ایریا څه ده کمه ده او کپرس که دا کپړې مونږ د تار باندې څه کېږي وغړو صحیح برابر نو د سرفیس ایریا څه شوله سیوا شوله چې څومره سرفیس ایریا سیوا کېږي نو دغه وجه د زموږ سره به څه کېږي ریټ او اواپوریشن چې دی دا به څه کېږي دا به زموږ سره سیوا کېږي دا به څه کېږي سیوا کېږي نو دا سټوډنټ د ځان سره یو بل خبر هم نوټ کوي چې څومره سرفیس ایریا سیوا کېږي نو دومره به ریټ او اواپوریشن څه کېږي دا به سیوا کېږي بل زموږ سره سټوډنټس بل 3 نمبر فیکټر دی strength of intermolecular attractive forces دا ما تاسو ته ویلي هم دي د دې نه مخکې په لیکچرو کې که فرض که تاسو intermolecular attractive forces وګورئ چې کوم مالیکول تاسو وګورئ که نه ما تاسو سره شریک کړی هم و چې هایدروجن بانډینګ چې دی دا سټرانګ بانډ دی هایدروجن بانډینګ څه دی زه به دلته هم لیکم چې هایدروجن بانډینګ چې دی دا سټرانګ دی ټیک شو د چا نه د ډایپول انټریکشن ده د چا نه سټوډنټس د ډایپول انټریکشن ده او دا چې دی سټرانګر دی د چا نه د لنډن ډسپرشن فورسز نه د چا نه د لنډن ډسپرشن فورسز نه ټیک شو اوس که په کوم مالیکول کې لکه واټر موږ واخلو که نه واټر کې هایدروجن بانډینګ دی انټر مالیکولر اټریکټیو فورسز پکې څه دي سټرانګ دي نو په هغه اساس باندې زما سره ویپر ته نه کنورټ کېږي چې څومره نو تاسو لیکلی شئ چې evaporation is inversely proportional to evaporation اسی یو عام غونته کې خبر لیکم ښه evaporation is inversely proportional to intermolecular attractive forces چې څومره intermolecular attractive forces strong دي دومره به ریټ اپوریشن لکه سکین واټر مالیکول ما کې تاسو ته مو ویلي که نه چې واټر مالیکول کې هایدروجن بانډینګ دی او هایدروجن بانډینګ چې دا سټرانګ بانډ دی دغه وجه ده چې زموږ سره په لاسان به ویپر ته نه کنورټ کېږي چې څومره انټرمالیکولر اټریکټیو فورسز سټرانګ وي نو دومره زموږ سره ریټ اپوریشن سي دا به وي لکه لو وي دا به سي لو وي نو د دې تاسو اګزامپل هم واخلئ که نه که فرض که تاسو پیټرول واخلئ پیټرول زر ویپر ته کنورټ کېږي تاسو د ګاډي د ټانکۍ نه یا د موټرسایکل د ټانکۍ نه سرچوت کې نو هغه څه کېږي ویپر ته کنورټ کېږي په مناسبت د واټر نو په پیټرول کې زموږ سره ویک فورسز دي لنډن ډسپرشن فورسز دغه شان تاسو سپیرټ راواخلئ په سپیرټ کې هم زموږ سره ویک فورسز دي په اسانه څه کېږي ویپر ته کنورټ کېږي ځکه په هغوی کې زموږ سره انټرمالیکولر اټریکټیو فورسز څه دي سټوډنټ دا پکې ویک دي چې څومره زموږ سره انټرمالیکولر اټریکټیو فورسز ویک دي دومره به زموږ سره دا په زیاتر په تیزۍ سره څه کېږي ویپر ته کنورټ کېږي نو دلته دا خبر یاد ولرئ چې weaker the intermolecular attractive forces high will be the rate of evaporation and stronger the intermolecular attractive forces low will be the rate of evaporation دا پوینټ سټوډنټ ځان سره نوٹ کړئ دا سټوډنټس یو شارټ ټاپک د evaporation په باره کې ان شاء الله نیکسٹ لیکچر کې موږ کوو
ویپر پریشر او د ویپر پریشر چې کوم فیکټر افیکټینګ دي هغه به ډسکس کوو. د غیر پر سټوډنټس موږ ته راکړئ اجازه. ټول خوشاله او کامیاب اوسئ. د الله په امان.